السلام علیکم کتن کو محمد زبیر خان یما سوات نیوز دلار تاسو ته مخاطب یما کتن کو دا وخت را سره ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر عطا اللہ خان موجود دی دغه نه تفصیلات اخلو چا به اخلو سوی دا غوی نه سدا ڈی ایس پی سره درته وای چی په اسلام پور کې چې کوم بده په مخه راغلی د بدې کې تر اوسه سو کسان چې دی هغه پات شوی دی او سو کسان زخمیان دي دوه سو تاسو وسونه پیش خدمت وکړه دغه تفصیل سره ټوټل شریک کړئ زبیر بھائی تاسو ډیره مننه دا کوستان گټ کې علاقہ ده چې هغه کې دا واردات شوې دي د دوو فریقانو په منځ کې یو فریق په لارو باندې په لار باندې تنازعه و د بل فریق سره په دې لار باندې مرز هغه پی راغلی دي نو دوی پسې راغلی چې تاسو ولې په دې لار رالی پای کې فایرنګ شروع شوی دی د نتیجه کې د یو سایډ نه درې کسان چې پای کې وه زنانه او دوه کسان لګېدلي بلکې د بل سایډ نه چې دي د مخالف سایډ نه دوه کسان لګېدلي دي هغه دواړه وپات شوي دي او د یو سایډ نه دا درې کسان وپات شوي دي دوه پکې زخمیان شوي دي پولیس ته چې څنګه اطلاع ملو شوه بر وخت زه په خپله هم رسېدلی مو موقع ته سره د نپرې او سیچو علاقې سیچو ته سیدو تاڼې هغه هم رسېدلی دی ڈی پی او صاحب پکې خصوصي نوټس واخیست نپرې په موږ پسې راولېږل او حالات موږ کنټرول کړی کې چې کوم زخمیان وو کم سیریس وغیرہ دا اسپتال ته ورسول کم او پاتشو دا پوسټ مارټم د پاره اسپتال ته لاړل او د دین علاوه مزید پکې چې سمرا داویداری شوی دا پای کې گرفتاریان شروع دي سره غریب کسان پکې گرفتار شوی دي سره اسلحه هم ریکارد ان شاء الله ډیر زر به د دې دوانو طرفینو ملزمان چې گرفتار شي او اوس دا کوم ملزمان دي دا زخمیان هم دي دا کوم زخمیان چې دم په ملزمانو کې دي نو لا په الحال مکمل دغه نه دی شوی چې دا وشي نو بیا به انشاءالله موږ دغه مکمل گرفتاری او دغه په عمل کې راولو.